السلام علیکم دا پی ٹی وی بولان پښتو خبرونو سره زه ملیاس کاکړ لومړی نن د خاص خاص خبرونو سره ټکی د بيدرګه په نوم بدنامولو سازش کار شوی دی د گوادر په حمله کې درد کړل سوی تنظیم سره اړه لرونکي تراګر د لاس لرو تصدیق شوی دی د گوادر پورت ارتاټی کالنی د شهیدانو د جنازې لمونځ په گوادر کې ادا کړل سو امنیتی ځواکونو په پنجګور کې په پټه اطلاع باندې عملیات کړی دی په عملیاتو کې د تراګر چاکر لیاقت وژل سوي او د دوه نور ټپیان سوي دي په برسلز کې د لومړي مشریزي جوهري توانایي غونډه پیل سوې ده د بهرنیو چارو وزیر محمد اسحاق ډار د پاکستان نمایندګي کوي اوس د خبرونو تفصیل د بيدرګه په نوم بدنامولو سازش کار شوی دی د گوادر په حمله کې درد کړل سوی تنظیم سره حال اړه لرونکي تراګر د لاس لرول تصدیق شوی دی په کال 2022 کې بيدرګه سوی د تربت اوسیدونکي کریم جان د تراګری په برید کې مړ شوی دی تر دې وړاندې د بيدرګه سو کسانو په پیرس کې شامل تراګر امتیاز احمد او عبدالودود هم د ساتندوی په ځواکونو په عملیاتو کې وژل شوی وو د گوادر پورت ارتاټی کالونی د شهیدانو د جنازې المنس په گوادر کې ادا کړل سو د سپایي بادر خان عمران د جنازې په لمانځه د پاک بیریا پولیس او شاري ټولنې نمایندګانو ګډون کړی وو شهیدان په خپلو پلرنیو علاقو کې بشپړه پوجي درناوي سره خاورو ته وسپارل سو د ESPR مطابق د همنیتي ځواکونو په بلوچستان کې د همنیت او مضبوطي د تاوان رسولو او د تراګرۍ د هڅو بې نقابه کولو پخه اراده کړې ده امنیتی ځواکونه په پنجګور کې په پټه اطلاع باندې عملیات کړی دی په عملیاتو کې تراګر چاکر لیاقت وژل سوی او د دوه نور ټپیان سوی دي وسله او په زیات مقدار کې ګوله بارود په اولکه کې اخیستل سوی دي چاکر لیاقت د تراګرۍ په کاروایانو کې لاس درلود په علاقه کې د نورو تراګرو د له منځه وړلو دپاره کاروایانې جاري دي په برسلز کې د لومړي مشریزي جوهري توانایي غونډه پیل سوې ده د بهرنیو چارو وزیر محمد اسحاق ډار د پاکستان نمایندګي کوي له میډیا سره په خبرو اترو کې د وزیر خارجه وینا وه چې د توانایي د ستونزو د حل دپاره غوره اقدامات ضروري دي د پاکستان د ورځې په موقع باندې د وسلهدارو ځواکونو د خصوصي پیرډ تیاریانې د سیاسبندۍ دستو تیاریانې په آخري پړاو کې دي د خلکو یو زیات شمیر پیرډ ګراوند کې د فیلډ ډریس ریسل وکتئ د تجارت د وفاقي وزیر جام کمال سره د برتانیې هایي کمشنر په اسلام آباد کې ولیدل په لیدو کتو کې د پاکستان او برتانیې ترمابینو تجارتي اړیکو ته د نوې ودې ورکولو دپاره د کلیدي کړنلارې جاج واخیستل سو وفاقي وزیر تیر کال په جون کې د ترقي کوونکو هیوادونو د تجارتي سکیم DCTS تعریف وکړی د دواړو هیوادونو د تجارتي خبرو اترو په پیل باندې رڼا واچول سوه د برتانیې هایي کمشنر د پاکستان په برامدادو کې پرله پسې زیاتو باندې ډاډ څرګنده کړی
د بلوچستان وزیر اعلی میر سرفراز بکټی د کوټی ګریژن دوره وکړه، د شهیدانو په یادګار باندې ګلان وغوړول او دعا یې وکړې. په دې موقع کور کمانډر بلوچستان کور لپټنمنټ جنرال راحت نسیم احمد خان هم موجود و. وزیر اعلی په صبح کې د همن او پرمختګ لپاره د ساتندوی ځواکونو کارګردګي وستایله او د شهیدانو قربانیان یې د ګران هیواد لپاره د سترې قربانیانې وګرځولې. سیکرټری ځنګلات عبدالرؤف بلوچ ویلي دي چې د چاپیریال و خړبړتیا د ختمولو دپاره د ځنګلاتو د هرزش په اړوند شهور پیداهارول ضروري دي. روان کال دا ورځ د موسمیتي بدلون تر عنوان لاندې لمانځل کیږي. زموږ په ورځنۍ ژوندون کې د هر شي اړه له ځنګلاتو سره وي. موږ په اوبه څښو، دوایانې خورو او خوند ځینې اخلو، تر دې عده چې موږ د اکسیجن تعلق هم له ځنګلاتو سره دی. سیکرټری ځنګلات د ځنګلاتو د نړیوالې ورځې په اکله په سردار بادر خان سپینیټوریم کې یو دستوري ته وینا وکړه او د ونې د لګولو سره یې په رسمي توګه د شجرکاري د میم پرانسته وکړه. د هیل اینډ ګیس ریګولیټری اتارټي چیرمین سرور خان ویلي دي چې په بلوچستان کې وصارفینو ته د ګیس د بهتره ورکړه په هر ښار کې د کمی او لوډشیډنګ او د زیاتو بلانو ستونزې په ترجیع بنیادونو باندې حل کیږي. د صوبایي دارالحکومت کوټې په ملتیا د بلوچستان په بېلابېلو شمالي ضلعو کې زورور یخ وي، نو د ډول به هلته د ګیس ورکړه نوره ښه جوړول کیږي. دا وویل چې د ستونزو حل به د پټرولیم له وزیره سره لیدل کوم او د دې ځای تجویزونه به دوه اومخې تږدم. د پاکستان د ساتنې لپاره د پاک فوج اف سي بېشمېره ځوانانو د خپلو وینو قربانیانې ورکوي. همداسې بلوچستان سره اړه لرونکي سپاهي زین الله شهید، سپاهي ګلزمان شهید او سپاهي عبدالفتاح شهید دی، چا چې د وطن د دفاع لپاره د خپلو سرونو قربانیانې ورکړي دي. د شهیدانو او قربانانو ته د حقیقت د پیرزوینو وړاندې کولو دپاره د اف سي بلوچستان افسرانو او ځوانانو د شهیدانو خپلوانو په ګډه د شهیدانو په قبر باندې د ګلونو صادر وغوړوي او فاتحه یې وکړه. د بلوچستان په بېلابېلو ضلعو کې د کیسکو لخوا د بجلۍ د غلو او د نایندګانو په ضد کاروایي جاري ده. په کوټه پشین، لورلاهي، سوی، خوزدار او مکران اپریشن سرګلز کې د کیسکو چارواکي په سختي باندې عمل کوي. د صوبې بېلابېلو پولیس تاڼو کې یو سل شل تحریري درخواستونه جمع کړل سوي دي. د تېرو شوارزو په دوران کې د ټیکشن او جرمانې په مد کې د بجلۍ له غلو څخه تقریبا شل لکه یو شپېته زره کالداري وسورکړل سوي دي. د کولو په حزیزه سیمه د جندران په ځنګلو کې یو وار بیا اور لګېدلی دی. د ډي سي نصیب الله کاکړ په هدایت باندې د لویز ځواکونو د اور وژلو هڅې پیل کړي دي. په دغه کاروایۍ کې د لویز درې ډلې برخې اخلي. د جندران په ځنګلونو کې د دردې وړاندې هم په 12 مارچ له اور لګېدو څخه نایابه بوټي، د قیمتي درختې او ځنګلي ژندانونو نه تاوان رسېدلی و. کوی جندان د کولو او بارکان په سرحدي سیمه کې دی. د 28 مارچ ورځ د دې هود بخلي ورځ د سولې حشیا په مسلمانانو کې سیاسي شعور پیدا کړي. کله چې د 28 مارچ په غونډه کې د یو جلا مملکت قراردار منظور کړل سو. د تفصیلات دپاره د حزیز مری ریپورټ. یہ 23 مارچ 1940 کا دن تھا جب لاکھوں مسلمانوں نے ایک خود مختار اور اسلامی فلاحی مملکت کے قیام کو خطے کے مسلمانوں کے لیے ناگزیر قرار دیا. 23 مارچ کے اجلاس میں ایک علیحدہ مملکت کی قرارداد منظور کی گئی. یہ قائد اعظم محمد علی جناح اور مسلم لیگ کے اکابرین کی قائدانہ صلاحیتی تھی کہ جس نے جنوبی ایشیا کے مسلمانوں میں سیاسی شعور کو بیدار کیا. بلوچستان میں 1938 میں قاضی محمد عیسیٰ نے یہاں مسلم لیگ کی بنیاد ڈالی. تو قرارداد پاکستان 1940 میں ہوئی. تو 1938 میں جب مسلم لیگ کی بنیاد یہاں ڈالی گئی تو سردار محمد خان جوگیزی، بلکہ نواب محمد خان جوگیزی نے اس کو سپورٹ کیا. اور پھر آپ دیکھیں گے کہ 1940 میں جب لاہور میں سارا اجتماع ہوا آل مسلم لیگ کا، تو بلوچستان کے اچھے خاصے سارے لیڈر جو تھے، جو سردار تھے، وہ وہاں پہ تشریف لے گئے. تو 1940 میں یعنی بڑے صغیر کی مسلمانوں نے اور خاص کر پاکستان کے مسلمانوں نے متفقہ طور پر یہ فیصلہ کیا کہ ہم نے اپنے لیے الگ سے مملکت حاصل کرنی. بلوچستان کے سیاسی اکابرین نے مسلم لیگ کے تاریخی لاہور کنونشن کی پرزور حمایت کی، دو قومی نظریے کی اہمیت پر زور دیا اور علیحدہ مملکت کے قیام کی جدوجہد میں بھرپور ساتھ دیا. چونکہ اس زمانے میں شاہی جرگا ہوتا تھا جس میں کوئی 46 کے قریب ارکان ہوتے، سارے سردار مشتمل تھا، بلوچ بھی، پشتون بھی. تو ان سرداروں نے پھر
متفقہ طور پر فیصلہ کیا کہ ہم پاکستان کے ساتھ ملنا ہے یا کہ ہندوستان کے ساتھ انڈیا کے ساتھ ملنا ہے. 23 مارچ کا دن اس عہد کی تجدید کا دن ہے کہ ہمیں اپنے اجداد کی پیروی کرتے ہوئے مملکت خداداد کی نظراتی سرحدوں کی حفاظت اور اقوام عالم میں سب ہلالی پرچم کو سر بلند رکھنا ہے. عزیز مریو، پی ٹی وی نیوز، کوئٹہ. او اوس په پای کې تاسو وګورئ د بلوچستان د بیلابیلو سیمو د موسم حال او مشتراک اجازت. د خدای په امان.